اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. دتونا من بني دار دے إذا توقتا سترا خبركم زما خپل ذات خپل محمد دے وزما بل ورو محمد یعقوبی و باندې کشرو خدای دې مغفرت نصیب کړي. موږ دواره د مولانا محمد اسحاق صاحب زامن یو او موږ د قوم په لحاظ باندې اخو خیر زه خپل ځان ته اتم نهم وسیله د خپل نیکه د کوم اخو ویلا بابا او هغه په بازار کې دغه قبر زیارت کوي. موږ باندې قسم واقعات راغلي د ټول نه بنا خبره خدا ده چې زما تاریخ پیدائش سن 2300 تاریخ پیدائش زما کوم د سفر په ناش کې د جمعې په ورځ 1733 کې زما پیدائش ده. هغه حساب باندې تقریبا زما عمر دی وخت کې چې اتیا کا فوشا جوړیږي. خو خدای دې زما د عمر ختمه د بارا په مار دې د نیکه کار واخلي چې اخر خاتمه مې تخیر شي. او زما ورور پلار مور ټول له تعالی هیڅ مغفرت نصیب کړي. موږ دواره پاتې شو د خپل پلار نه او زموږ پلار وفات شو په 1345 کې وفات شو. منگا بے سر سامان دقا سی دا غربت بہت جہاز باندی منگزار خاص کی یہ مور وقت اور درین خواندگی اور نور دا عصری سخاص سنون وزارہ دا کردہ جن تیری دا و دمرہ کا در خبرہ دا چپلار راتا پختل وقت دینی میں سپاری ترجمہ دا قرآن شریف ان منع حصہ دارا چپلار کری وا اور دا تیرا باندی یاد کری وا سوا داغنا باقی قرآن شریف داغا شاگردان نور لولو بوداغان مو اغیی راتا قرآن شریف تیرو او پلار باغان اورو او اغا ترجمان درمی بی چپاری اغا چاگا کریوا ما او زمارور محمد یعقوب او من سر بلی او جماعت یا حفظ شابو بچار غلال جایو اغا من سر لا ترجمان من کریوا داغا اغا تاچ داغی لروس زمانگا بل سے سبب خاص نو او د غربت حالت مو د تولنده یو استاد او هغه د مامتی کوله او مدني چې سوا هر څه کې هغه بدل کې راکول مونږ ته یو فتن هغه او هغه براته سبق دی دا غیر نوښت بیا مونږ سبق باقي د کارغړې کې څنګه تر فللاتین بیا کا دینلو هغه تر وته هغه مونږ ته سبق راته اخم دی د ګجرات حاجی زمان سره د دې پیر څخه پلان خدای دې وبخي هغه ته بطوراتي هغه براته سبق دی او خاص طریقې سره تل راغلم ګرانو موږ ما سمان مستقار نه کېده نو زموږ د اوچه تر ولګېده نو زه او د مارور او د هغه زوی احمد سعید نور زمان دولو خدای دې وبخي هغه کار کې موږ درې واره بوتي او د بارا ما مدرسه ښار کې داخل کړو او هغه ته موږ سبق وی کلی ته براتلو یو اختر بل اختر چې قدر کې براتلو او پر دیول کې براتلو نو کلی سره ډیر صادق نو او دومره قدر خبره ده چې د غربت هغه زمانه هغه پیسې وي هر څه کیږي موږ ځاله ته بعد ځل په ناس راتلا یوه ته زمانه یو ته راځه دا چې گزاره راکې دا سبق اوسه بیا ما چې هغه خپل سبق ختم کړ بیا دلالم دیوبند هغه ته یو کال چې تاسو هغه نتیجه او سن 38 کې دراله خو په دغه ورځ کې د ګجرات حاجی شه مرزمان هغه جندکور نگران ورته و چې انداز ورته و په دې سوال بتاته زو نه جوړ تاسو په دغه ورځ کې د دیوبند کې ځوم او هغه ساتو خبر نه سرارم حاجی شه وفات شو دا خو
د ابتدایي حالت و د هغې نه وروسته چې زموږ والد صاحب وفات شه نو سرپرستی خو درک نه زموږ یو مور بوډا وه هغه به نو خپل ځان ته زموږ ساولډیر کې لږ ورته ځمکه وه د هغې ته اجاره یا برخه هر څه ته راتله د هغې بختره ګزاره کوله او یو څاروی به ځان سره ساته را ساته و ډېر سختۍ او تکلیف و ما به ګزاره کوله هغه ژوند ته تېر شي د هغې نه وروستو داسې وخت راغی چې زموږ مور وفات 12 ربیع الاول 1376 مطابق 1956 کې مور وفات شوه دغه 45 کې د پلار چاوا سور هغه معامله او هغې نه تقریبا 10 کاله د 19 کاله پس 56 کې د مور هغه سور رانم یو عالمه چې وایي یو شعر راته یاد شوی د مور پورې هغه وایي زه د مور لیدلو لزم اردت الخروج لامر عجب لکفتارة بيدي ام وزه اراده لرم د تللو مور ته د هغې د ملاقات لپاره ځم او کفتاره هغه ته وایي کفتار دا کوم هغه بوډا شوي وه نو دا شی راوتي نو هغه وایي چې هغه داسې بوډا ده چې د هغې لیدلو له ځم خو هغه زما مور به پلار دی نو چې مور وفات شوه نو مور لاړه پلار مور دواړه لاړه ختم شو بس دغه ګزاره وه کېده کېده په هر طریقې سر کې وه د هغې نه وروستو چې زه دیوبند ته لاړم نو دیوبند کې نه ژبه راتله نه پېژندګلو وه خو د خدای فضل و کرم هغه امتحان د هغې د داخلي څه شو هغې ته خدای کامیاب کړم بیا د هغې نه وروستو هغلته دوره مې وکړه په دورې نه وروستو راغله کلي ته خو د دې نه مخکې د تاسو خپل استادان وم چې زما سبق تقریبا کم ځای کې و بارا ما وایي چې د محمد ایوب شاه صاحب نوم یې او موږ ورته مشر مولي صاحب ویل او هم صدر مدرس او د دې چک تعداد و زموږ تقریبا سبقونه ټول هغه سره او د هغه نه بیا تاریخ و او هغه راته بیا په آخر کې ډېر خصوصي او په اخلاص دعا به راته کوله د دې چک تعداد و بیا په دغه دوران کې یو څو کسان استادان زموږ نور وو مولانا ادریس د تورو دا قاغلي په توګه په جاز کې هغه شهید شو مولانا ادریس وو مولانا یوسف بنوري هغه په کراچۍ مولوي صاحب یوسف کراچۍ کې دغه مدرسه ده یوسف بنوري ایوب بنوري دا زما استادانو چې په بالا باندې کې یو د سابق صاحب یو ورور د ګراج سابق صاحب ورور عبدالواحد مولوي صاحب هغه زموږ استادان ډېر پکې خو دا به د وطن په لحاظ باندې درته وایم دا اصول دیوبند ته چې راغلو هغه ته زموږ استادان نور مولانا حسین احمد صاحب اعزاز علي صاحب مفتی شفیع صاحب محفوظ صاحب اختر حسین صاحب دا کسان نور هغه تبدیل تقریبا یو شل کسان هغه ته کې د هغې نه چې موږ چې نصیب و هغه وشو او دغه ما هغلته کې وکړه سند یې راته راکړه راویلې یې راته کړې دا مولانا حسین احمد صاحب یو خصوصي سند راته راکړی وی ما سره پروت دی دا د امام په شکل باندې کتابونه چې کومکې زما نتیجه په سالانه امتحان کې ښه راغلې وه او د خدای فضل و چې په قرآن باندې زما عبور ډېر و نو په هغې وجې سره نو د ځوانانو دپاره کتابونه د هغه ځوانان په بلټۍ باندې رالېږلي راته او هغه ما سره څه پراته دي راته صرف یو بل ته ورم کړم هغه وګوره د کتاب نیم اوسه هغه مې ولې ورکړ بیا د هغې وروستو بل د خدای فضل و چې د هغې 100 ساله جلسه وه نو هغې کې خبرو ته موږ بسې نو زه خو ډاره ځم ځکه زه بلکل معذور یم او زما ملګري هغې لاړه ملګري زما د دې وطن یو نعناوي استاد نوم یې مول عبدالرحمن او د نعناوي ځایي دا زموږ د سبق کې شرکت یو خان استاد د شهبازګرۍ د سبق کې شریک یو مولانا عبدالقدوس د برګړه د سبق شریک د ابتدا نه تر انتها پورې یو د خار کې یو دی عبداللطیف نوم یې دی سرحد مدرسه کې صدر مدرس هم دی مفتي هم دی هغه دا زموږ د سبق ملګري یو
اپنی کې باچا ګوري صاحب دا د سبق مرګي ندانو چې دا د درې کسانو خدا دم د دی راکې ما سره سبق مرګي کې نو دا څه دیو موږ ټول مرګي تقریبا 215 210 کسان وو دغه سبق ختم شو وشو چې څنګه چې وو هوښ دا غو ورستو بیا حوادث راځي د کلی درالم او یا جماعت تشرو یعقوب محمد یعقوب ډیر جهین تیر شوی دی جهین نه څه جهین تیر شوی هغه بیا د دې ځانه دیوبند کې بیا په طالبانو په وجه سره چې اختلاف راغلو دا بیل تملا دا بیل باندې سوراغه دوره دیوبند کو کړه او درې کاله تقریبا یا کلی چبرا و دلته جون د تیریدا او د غربت جون د سوال دغه کال موږ لږه کې در په در ګرځا مال خیر راکا مال زکات راکا دا الله تعالی څخه نو کړی خدای را باندې نه کېد نه په موږ نه اولاد دا زموږه ابتدایي حالت دا د کسانو په دې کې موږ سره ډیر امداد بعد چې په خمه در باندې را تکتل فکر موږ تکلیف راغله موږ ته دراسه موږ ته تسلی دا بلا سره کوله نور می خدای دې وکړي د شیخ اکادي مولوی عبدالحلیم صاحب خدای دې وکړي دی د ګجرات دي چې خدای دې وکړي دا بعد کسان د دې زمو هغه موږ ته تسلیم را کوله څنګه ته تسلیم کوله او لیکي د مرحمت په نظر باندې را تکتل دا هغه ځکه نه کوي چې دا به څوک چې د پلانې او افسانه نه وي نو رسوله البته ټول متفقه درکتلی دي اداره کې کار ثبت کړي او دا ټول څو دا زړه دا نه مالو نه نور څه صرف د علم په وجه سره او د پلار په وجه د خیدا غږ په اړه په وجه سره او د پلار په نظر باندې تکتل دا د مولوی صاحب څنګه دا طریقې سره موږ هغه شی چې راته به هدا پورې راوړو دا غوښتو دا غوښتو دا څنګه د موږ موجوده حالت چې زرالم دلته کې امامتي او خانه ده په پلان قدره مراد باندې جماعت قبله کې مسلوره مراد مسلوره قدره مراد باندې د امامته تکي ما ته سره چې دا د امام دي اگر چې د ما عمر په دغه ورځ کې لګو دته چې جار لکاره د ما عمر جار له دولتین کاره د ما پلار ساتي پیدا نو دا لګو خو صرف دې دا د تبرک ورته والا د دعا ورته والا فاتو خانه پوری ورته والا غوښو فداغه د سبق او چې نصیب غوښو حرام موږ دواړو د خدای فضل کرم سره علم زده کولو کې موږ څه پر خود نه دي چې دا کو ادا نه کو فلسفه منطق فلسفه ریاضي صرف نحو عربي چې څومره په تاسو وایي تفسیر او حدیث دا ټول شرعت تقریبا سوار له علوم مروجه کوم دي هغه ټول موږ امور چې تقریبا دي هغه کې راته سره دراتلم دي سند نه کې سره جنا یو د مدرسې غبره کړې یو مولانا حسین احمد خپل ذاتی خصوصي غبره کړې او بیا دعاګار چې څه کول راته هغه وشو ختم شي دې هدف ورغله ځکه ځانته او د مارو موږ کفر په دې کې په خپل تعلیم کې یو په سفر نه کوله چې موږ څه د کړو دې طریقې سره او هغه د خپل قوم ته ورسو دغه چې په اټک کې راغله د دیوبند او تراغله ما نو جمعه غم موقع چې صدا نو هغه ته موږ ټول ورسو ورته او د دې آیات په متحد فلولا نفر من كل فرقه وللذي جهاد وفرقنا طائفه يقولون ليتفقهوا في الدين كغير طول حاصل في تجنسه ولينزلوا قومهم وتختل قوم أولئك لعلهم يحذرون بقاعد يغرتي ليوري دا طول أسو من يهز كتر پر نخد نهار جو غم کی هر اختر کی هر موقع کی جمعه کی چې څومره پورې ذکر مو البته د صرف د نحو ضربه ورته لګي وړي نوم دی ورته دا منطق شکل اوله شکل ثاني او شکل ثالث دا ورته لګي البته د تفسیر
د حدیث د قرآن چې کوم آیاتونه او کوم احکام مونږ ته معلوم وو او مونږ زده کړي د خپلو استادانو نه هغه ټول لفظ په لفظ مسله په مسله ګوت په ګوت باندې ومخول مونږ خپل جمعه ان شاء الله چې هغې متعلق بالکل تاریخ کړې ده تاسو چې هغې باندې څوک عمل کوي او نه کوي نو قرآن کې خدای تعالی رسول الله صلی الله علیه وسلم ته وایي لست علیهم بمسیطر ته په دې باندې نگهبان نه ستا کار صرف تبلیغ دی او تبلیغ کوا د هغې نه وروسته که څوک مني او که نه مني ته په هغې باندې نگهبان دی رسول الله صلی الله علیه وسلم ته وایي چې ته تبلیغ کوا اوس د خپل ژوند درته وښیم د خپل ژوند تېرو خو د ټولو ته د ټولو نه لومبنۍ خبره مسلمان ورور ته او مسلمان خور ته او کشر ته او مشر ته بالغ ته او غیر بالغ ته زه درته دا وایم چې خانه د ټولو نه لومبنۍ نه قرآن زده قرآن زده کړئ په الفاظو باندې زده کړئ په معاني باندې زده کړئ او ځان ته پوه کړئ دا یو ورته وایم خو بل ورته دا خبره کوم چې خانه د حرامو نه ځان وساته د حرام خورو نه ځان وساته د دروغو نه ځان وساته او بیا ورته وایم چې خانه د سود نه ځان وساته د جوارانو ځان وساته د کوم جرایم دي هغې نه ځان وساته او بیا به ورته ووایم چې د خدای فضل کرم سره د خدای فضل سره دا د چا ډېره قرآن شریف کې یو آیات دی وما ابرئ نفسي ان النفس لاماره بالسوء جو خپل ځان نه پاکم یوسف علیه السلام ګرځوي ښه جو ځان نه پاکم په دې څه ځه پاکم ان النفس په واقع سر نفس لاماره بالسوء امر کوونکی دی په بد سره ورپسې الا ما رحم ربي مگر چې خدای په هغه باندې رحم د خدای فضل سره موږ باندې خدای تعالی دا فضل دی چې نن پورې د په دعوې سره وایي چې نه غلام کړی ده نن جنا کړی ده نن ډاکه کړی ده نن جواري کړی ده نن سره ما تاسو په سترګو نن پورې نه ما مجلس ته دنو غیر لیدلی دی او نه مې چې نه ما لیدلی ده لیدلی ده غیر نه ده چې یو ټول نه خدای تعالی دی غلا کړی او شکر الحمدلله چې دغه مقدره ته نظر راکړي البته یو نه سره کې دی اوس هم قائل تاغي باندې البته راکوم خدایا ته ما د دین بچ ساتي خدای دې غیبت نه ما بچ ساتي نو د ټول ته دا یو مشوره ورکوم چې خانه هر څه چې کوي سره چې د موږ سوال ساته او بل د موږ د روجي او د حرام او د حلال په اړه ساته لکه تاسو په خېټه کې د موږ ته حرام وي تخویطة الحرام نی نو خدای تعالی د موږ منځونه روجي تلاوت وغیره دا نه قبلوي نو که زمونږ تخویطة حرام نی نو بعد دا نه ټول قبلوي نو تر دې پورې راته اجازه راکړې ده قرآن ګرځېدلی ده چې که تاسو وږي شوئ او محتاجه شوئ نو مزدار وکړئ چې غوی مزدار شوی دی په لارې کې پروت دی خر مزدار شوی دی په لارې کې پروت دی او یو سړی دی د لوږې د لاسه مړ کېږي نو دغه دا اجازت دی چې خانه دغه مزداره د هغې نه غوښه راواخله او هغه ځان ته پخه توده کړه هغه وخوره او چې ته مړ کېدلی شو نو د حرامو نه ځان وساته د دې وجې نه تاسو به اورېدلي یا نه ابوبکر صدیق صاحب دا جمله مې ترجمه وروسته بیا ګورم جمله مې ترجمه ده ابوبکر صدیق صاحب ته یو خپل غلام پیره چې پیر ورته راوړی راغوسته چې بیت کوي او تیر کړي نو تاسو بس وګورئ تیر کړي نو ورته ویل لکه دا کوم ځای کې نو ورته ویل دا ما چا دپاره څه کهاړت کړی کاهن ورته ویل دا جادوګري ورته څه درته وایه دا هغې راته راکړي ابوبکر صدیق ته ویې لګېد هغه طی کړه او دومره طی کړه چې قریب دا ده چې هغه فلمي هغې سربار راوتی وي نو بیا خدای ته وایي خدای ته چې ای خدایه ما په دې باندې موافظت نه کوه زما ته څه وس یې زما ته وکړ او کوم فلمو سره لګېدلي او هغه د فلمو نه پټي باندې نه راوځي نو خدای ته دغه زما مؤاخذه نه تاسو په خپله اندازه ولګوئ چې د حرامو نه دومره ځان ساته نو زه صرف دومره وایم وروسته بیا بل وخت وګورو د حرامو نه او د دروغو نه ځان ساتل غواړي او په غټ الفاظ رسول الله صلی الله علیه وسلم ویلي دي چې څوک ما ته ضامن شه د خپلې ژبې چې دغه ته ژبه باندې دروغ نه او حرام به ښځې ته ماتم دغه ته ضامن یم د جنت
زه بالکل هغه ته ځان نه رسول الله صلی الله علیه وسلم ویلي دي خو نو موږ ته به هر څه وشي په دومره ته خبره که موږ اسلام په دې حرام نه ساتو زه دې وخت چې دا بلر بګورو په دې وخت دا چې کوم کسان زموږ استادان او فاتحي ټول فاتحي هغه یو ته ژوندۍ لري نشته ټول فاتحي خو د هغې مور پلار د هغې استادان د هغې اولاد او زما خپل مور پلار دوه فاتحي دي د هغې اولاد د هغې استادان د هغې مشران او کشران ته ټول دي د هغې خپل خپلوان ټولو ته د خدای تعالی مغفرت نصیب کړي او ټول د خدای تعالی وبخښي او د دین خدمت ډېر یې کړی دی په سختو باندې کړی دی په تکالیفو باندې کړی دی د خپل پلار خدای دې وبخښي په 1332 کې غالبا په 1332 کې تللی دی هندوستان ته او دلته کې مزدوري کړې وه په هغه مزدورۍ باندې تللی هندوستان ته په فتحپورۍ کې سبق ویلی دی او بیا د هغې نه سرد اخیستی دی او بیا تللی د رنګین ته د هغې نه حج ته تللی دی هېڅ ټول ته خبر نه وي اوسني حاجیان خو ډېر وایي چې د حج د ځم هېڅ ټول ته خبر نه وي او د خدای لپاره راغلی دی نیو ته هغه سوال کړی او هغه تعلیم چې کوم حاصل کړی دی ټولو خلکو ته رسولی دی او رسول الله صلی الله علیه وسلم ویلي دي بلغ عني ولو آیة ورسوله زمانه اگر که یو آیات خلقو ته ورسوه که یوه مسئله که نیمه مسئله هغه خلقو ته ورسوه او چې چا تعلیم وکړو او خلقو ته هغه تعلیم نه رسوه فلسفه منطق نظر دین خلقو ته نه رسوه دا سړی خائن دی خیانتګر دی د سر امانت دی او امانت یې ځان سره وساته او چا له هغې باندې فایده ورنه کړه خدا زمونږ دا مشران او کشران چې کوم ساتي دي زما استادان د هغې استادان و ان عدا د هغې شاګردان او د هغې شاګردان و ان سفله زما دا ملګري چې ما سره کومې په سبق کې ټول تقریبا ساتي دي دا د درې ته پاتې دي خدای دې ورته د نیکۍ دپاره ژوند ډېر ورکړي چې مونږ ته فایده راورسوي نو موږ د هغې ته دعا کوم چې خدای تعالی د ټوله جنت فردوس ورکړي او خدای دې د ټولو نه رضا کړي خدای چې کوم ژوندي وي مونږ خدای دې زمونږ اخر خاتمه په خیر کړي او اخر خاتمه دې زمونږ په دې کړي لا اله الا الله محمد رسول الله په دې طریقې سره کړي دا زمونږ په عقیدو کې زمونږ په وینا کې هېڅ طریقې سره فرق راموړي چې مونږ مسلمانان یو او مسلمانان ژوند تېر کړو او د مسلمانان په حالت کې دلته پاتې شي واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین زه به انشاءالله دا خپل تقریر لږ لږ بیا به د وخت په لحاظ دا کوم چې دا د مسلو ته ضمانت چې هغه انشاءالله په دې کې زه راولم کو ژوندی وم بازو خبرو کې کوم سره اناجي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر وتكاثر في الأموال والأولاد بدون مخي ما يسوء خبر كريم ودين مخي ذكاك يسوء خبر کومه دنیا دا تیره شوه او تیریږي په دنیا کې تجربې صحیح ته حاصلېږي په دنیا کې واقعات همداسې راځي غم دا ښادي دا جوړ دی ناجوړه دی دا ټول راځي خو دا ټول چې راځي نو چې کوم انسان وي او پوهېږي نو د ټولو نه د عبرت حاصل کړي چې دغسې واقعات په ما باندې راغلي وو او سبا راغله او نن راغله او تېر شو د دې نه عبرت حاصلول غواړي چې دنیا ته دنیا نه ول غواړي چې بس ژوند دی تېرېږي به او د آخرت لپاره څه کول غواړي ما باندې خپل ځان ته داسې واقعات راغله ما تاسو ته مخکې یو دوه درې کسان ته ویلي غمونه دي خوشحالۍ دي راغلي دي را باندې د خدای فضل و کرم سره داسې واقعات را باندې راغلي چې پلار مور خو یو مخکې وفات شي ورور مې بیا وفات شو د هغې نه وروسته بیا یو موقع مو هغه اکرام 10 ستمبر باندې اکتوبر هغه وفات شو
بل لورن وا صاحب دا هغه وفات کا بل وا ټول دا ټول غمونه ساتي خیر دی مار معنا نه تاریخ کوم درته او د خدای فضل سره هغه غمونه تیر شو ورته ورپسې نور په چاره راځي زحد دلالم کم چون کې درنی ناس تقریبا زما سفر بحری جازو دنی ناس بکیری کی خدای فضل کرم سره خطر کی سره چې حد ارکان و غمتو او چې دا معلومات متو او مزید دا غینا د خانه کعبه ته دن متلل هغه من مسجد کې دن دلالم او کم از کم 2 غنټې اندازه د خانه کعبه کوټې کې دن نوم او خپل ځان ته چې قرآن شریف یاد او اغلب وي دا نشي دا د هغې وروستو سن 81 کې دا عمرې لاړم د خدای فضل سره هغه موته عمران هغه ته ما وویل چې هلکه ته یو کار وکړه زما په ژوند باندې حج لاړ او که زما په ژوند لا نه وي نو ته بیا حج نه شي کولی یوازې نه شي کولی نو هغه لاړ نو زما غوندې هغه په 92 کې حج دغه لاړ او خپل حج یې وکړ او چې فرایض واجبات هغه وشو عمره مو کړه اخر خدای سر راغی دا دی خدای تعالی زموږ نه قبول او منظور ګرځوي دا سفر تاسو چې سفرونه پکې ډېر راغله واقعات هم پکې ډېر راغله مرضونه هم پکې ډېر راغله دا ټول دنیا دا راځي به کله مرض کله خوشحالي کله صحت کله سکون دا به راځي د دې نه دا معلومیږي چې دا دنیا ته پایدار شی نه دی زموږ خپل عمر ته وګوره خرڅ ته وګوره بدن ته وګوره چې د خپل ځان ته موږ کم نشم کولی هغه قیام او قعود جلسات دا وغیره هغه په ښه طریقې سره چې څنګه پکار دي هغه هم نشم کولی د کمزورۍ د وجې نه دغه د دنیا حالت په نن کې داسې واقعات بیا راغله د خدای فضل چې د غربت حالت خو ما تاسو مخکې ویلي تېر شوي ډېره بیا پکې بل دور راغی بل دور دا راغی چې خپل ځان ته زمینداري ما شروع کړه او د هغې په آمدنۍ باندې حج ته م لاړم او د هغې په آمدنۍ باندې مونږ باندې چې کوم واقعات راغله د غمونو یا د خوشحالۍ هغه ټول خرچ هغه برداشت شو او هغه ټول په ښه طریقې سره وشو په خپل خیر د ځای باندې هېڅ چا ته د خدای فضل نه بغیر د ذات تباري تعالی نه چا ته احتیاج رانغی دغه منشي پکې بیا ورپسې داسې حالت راغی چې زمونږ خپل ځان ته جایداد هم نه دلته کې سبا ډېر کې و تاسو ما خرڅ کړ او د هغې نه وروسته داسې واقعات راغله چې هغه په ځای باندې ولګېد یو بل کار مې هم کړی دی جنګ د وارث صاحب کتابونه ما سره پاتې شوي ما سره مو کشر استاد د خدای بخښي هغه سره مو مونږ وویشل هغه سره ما سره چې ما وکتل د عامه فضا د خلکو د مهتمینو د مدرسینو وغیره نو هر یو تن د ځان ته قبضه کوله دا زما دي دا زما دي که دا مال فلانیات دي ولګېدم نو څه حساب تقریبا چې کتابونه د ګجرات مدرسې ته مشوراتي ورکړه او څه کتابونه بیا ما خرڅ کړه تقریبا د 4.5 روپیو وو خو دقه یو شرط مې لګولی په هغې کې چې دغه کتابونه یوه پیسه هغه ټولې پیسه چې تا ته ویل شي دا به په خپل کار نه راولم بغیر د دې نه د خپل اجتهاد مې وکړو چې د اجتهاد په شکل باندې په دې جومات کې ولګولي آخري او تقریبا که 200 روپۍ خوشه پورې د مخدي جمدیر باندې کې جومات ته کوم دی هغې کې مې ولګولي او چې جومات ته کتابونه مې ورکړه او باقي کتابونه چې مې خرڅ کړل دې جومات کې د خپل جومات کې مې ټول ولګول په خپل طریقې سره خپل اجتهاد باندې زه اوس نه پوهېږم چې ښه به مې کړي یا بد مې کړي خو ما په دې کې ولګول او خپل ځان باندې ما د هغې خرڅ ونه کړ بیا د هغې نه وروسته خدای تعالی راته لږه ډېره جایداد ورته وایه که ځمکه ورته وایه که کور ورته وایه هغه راته هم راکړه راکړه راته خو دې هغه واله هغه موټو د خدای فضل و کرم سره نن پورې دې وخته پورې احتیاج ظاهري او ظاهري په هېڅ طریقې سره څه خاص نشته البته صرف خدای ته دغه احتیاج دی چې خدایه مونږ صحت راکړي خدایه مونږ اتفاق راولي خدایه زمونږ په دې کور کې دین راولي دین چې چاته مونږ وایي دین دا دین نه دی چې قرآن د سهار نه ماښام پورې یو ختم وکړه او بس وکړه دا نه دی
هغه باندې عمل کول دغه دین دی، هغه عمل دغه دین دی، هغه تلاوت کول په ډېر اخلاص دغه دین دی، موږ کول په خپل اوقات باندې دغه دین دی. دا نه چې دا عام خلک وایي چې بس موږ کو اورونو ته ورته دا نه دی. دغه مقدس د کرم سره چې سره اختر مکه دغه ډیر راټه تقریبا د ماختر اندازه چې جار لکین سوال درې بدمکه د خپل راکړه. دا د خدای فضل او د خدای هغه د چاره ورته خدای تعالی هم غني کول کوي، هم فقیر ول کوي، هم ول کوي، هم مادر کول کوي. دې حالت کې خدای فضل کرم سره حالت هم خدای دغه څه دومره دغه طریقې سره دومره چې شی واغسته تقلیم باندې لندنه دا دغه نظام دغه قانون باندې استقامت وکړ. صرف واحد دغه قانون باندې شی د دین ما ولا جمع کړ. البته ما د خاص تغیر دات آزادانه کو آزادانه کې تاسو ولګي هیڅ پروا نه تاسو له څه دی چلی کېدا کېدا فتاوا عبد الحي ولګلا من درم جلد هغه کې دا حدیث ته انت و مالک لابيك. دا حدیث دې تفریح هغه تفریح کې لیکلي دي چې انت و مالک لابيك. دا مطلب نه دی چې تا او استعمال ټول ستاره کار در کې په فقره خبر سره کوي. البته دا یو تفریح دا چې ستاره درم جلد کې دا خبره ستا چې انت و مالک لابيك. دې دا مقصد دی چې تاسو ضرورت څومره پوره کیږي نو تا بلا تپوسه بلا اجازه د خپل دوی د مال نه خرج چې روډا کړ چې وغیرہ چې تاسو ورشي دا کوي شي. نو دومره د تجاوز باندې کوي، تجاوز باندې کوي چې بس داخله کول غواړي دا درکول غواړي دا باندې کوي. نو من دغه طریقې سره خپل عمل مشورون کو او چې شمول دله مې جمع کول او دله مې غوښتل او دله مې ډیرول. اوس هغه دغه یو کار ما وکړ خو بل کار د دې مخکې هغه کړو. هر کډیر یا خلک وایي هر کډیر یا مرغه ته انت هر کډیر دي په صرف دا خبره سوال کوم او زما دا سوال دی او وچم کومه خپل ذاته اے خدایا من سره ته څوک کوي په دې سره په لا سره په سره سره خدا سره هر څوک چې خپل له کتره دی خدایا ته څوک من سره بد کوي په دې سره په لا سره په سره سره خدای من سره بد ساتي مته تخیره کوي مته بل شویری کو خدای مونږ ته بچ ساتي په خپل فضل کرم سره. بیا ور سره دا وایي چې خدای رسول الله صلی الله علیه وسلم د کفار د مثلا بچ ساتلې په قران کې مستا هغه ذکر شته قران شریف کې شته وَيَمْكُرُ بِكَ الَّذِينَ كَفَرُوا لِيُثْبِتُوكَ أَوْ يَقْتُلُوكَ أَوْ يُخْرِجُوكَ وَيَمْكُرُونَ يَمْكُرُ اللَّهُ وَاللَّهُ خَيْرُ الْمَاكِرِينَ. دا دغه طریقې سره موږ محفوظ ساتي د خلقو د شر نه د فساد نه کوم محفوظ ساتي. خدای تعالی موږ محفوظ ساتلی او ساتیم زموږ مال زموږ بدن زموږ عزت هر څه محفوظ ساتي. البته یو چې بل دی او دا د فخریه په څیر دی. جمعه کې د امامت کوم جمعه کې امامت کوم خو د صدقه نه کوم چې د دې طریقې سره د جمعه امامت کوم خدا دې لپاره نه کوم چې ماته دې څو پیسې راکړي داري راکړي امداد ما سره کوي. چې دا بل مد نظر کوم د جمعه کې امامتي کول د رسول الله صلی الله علیه وسلم په محراب کې په مصلی کې ودرېدل. داغه د مصلی باندې ودرېدل د رسول الله صلی الله علیه وسلم په ځای باندې ودرېدل دغه یو فخر کېرم چې خدایا شکر الحمدلله چې چا سره د ګندګۍ په ټټه کې کار نه کوم مزدوري نه کوم ډیرانی نه څومره د جمعات خدمت ته په جمعات کې مونږ دې چې څومره نه کېدې شي په سره دا وکوم او د جمعات خدمت په دې لحاظ باندې کوم چې خدای ستاسو د کور خدمت او چې څنګه کېدې شي دا وکوم بل ته به مو بخښله به مو او دا فخر شمیرم ده چې شکر الحمدلله د جمعات په خادمانو کې یم. تاسو د مدني پته نه ذکر یم چې مدني نسوک ورکوي او نه د چانه غواړم او نه د اقتدا او نسوک ورکوي. البته دا یو خبره ده اورم د یو بل نه چې ستانه وروسته کبل امام راغی نو هغه به تا ته خیرې کوي ما ته د خیرې نه کوي خانه د جنګ د کلي دا قاعده ده چې تقریبا
د 150 کالو راته امام لدی څه ورکړنه او دا امام زختل ځاته ما ته مطالبه نه کړې چې ما راکاته نن مطالبه کوم نن سکارستا کچا سره و ډیره خلا خود من اموالهم هغه صدقه تطهرهم ويات خود من اغنيائهم ورجت الى فقرائهم هغه باندې عمل کوم د دینه اخلم او بل کار ورکوم چا سره امداد کول چې کوي هغه به کوم هغه طریقې سره یو به راکې بل به ورکوم ورجه مطالبه نه کوم البته جمله وایم چې څومره پورې نه کېدې شي او یم وخت مې کېدې شي د جماعت خدمت وکوم خپل به کوم ټول کور ته وایم خپل ځی ته وایم خپل نیتی ته وایم چې د جماعت خدمت ته خدای لپاره کوي او خدای تعالی دې شکر وباسه چې خدای تعالی موږ د خپل کور د خدمت کار نه واخلي دا به موږ په خیر بیا دا ټول نعمتونه چې څنګه حتی العالم عمري العالم زين حتى العالم واپس راغی او نیتونه چې کوم دي لوی دي البته دې لپاره دا یو دعا کوم تر نن ماسپخین پورې دا غوې ته په دې خلک یو کبه د نن ماسپخین پورې نوې دا د عادت ته خدایا زم پکور دین راوړي خدایا زما د ځای جوړ کړي خدایا زم مریدان جوړ کړي خدایا ما جوړ کړي خدایا زما دې نوټو ته هدایت وکړي چې دې دین ته را مایل کړي او دین ته راوړي او په دې کې دین راوړي دا وایم خدایا د دین راوړي پکې او خدایا کامیاب کړي چې دا محتاج کما دا ورته وایم چې محتاج کما دا ټول ما خبرې دي او صرف دې لپاره وایم چې خدایا موږ دې شرونه دا فتنونه بچتاسو البته یو بل یو چې دی هغه کار کوم چې یو بل یو چې دی بعض کسان هغه صرف د نقصان په خاطر باندې ماته یا عالم ته دا یو مسله ده ماته معلومه ده کم کس چې ماته نقصان نه درته فرق کوي صرف په دې لحاظ باندې چې محمد ته نقصان رسول اتباع پر پیغانسته لا تقریب علیکم اليوم او کچا په دې نقصان رسول چې مولا ته نقصان رسول یا عالم ته نقصان رسول هغه سړي لپاره پکار دادي چې هغه امانت بالله وي او هغه توبه واسي او استغفار کوي ځکه د مولوی صاحب د شابه سړي دا فیصله ده او هر ځای کې کتابونه کې لیکلي دي چې عالم ته سپک قتل د اهانت په نظر قتل دا کفر دی نو هغه د توبه واسي او کله دې جهاد باندې چې موږ محمد ته ګورو را نشته دیغه بندانو چې ګره ته ګوري چې بخوري خدای په څو کاری بوته هغه سره نن کار نشته البته چې چا د مال خورلې دي قدم چې د فلاني مال زخم او قدم خورم دا داغي بخانه ته تیار نه تیار او کچا د مال خورلې دي د فقر په وجه نشته ورته غریب دی په دارو کې پاتې په دل کې پاتې هغه جبر پیدا هغه 1000 روپے ما بخلی او کچا د قدم تر کې سره ته د نقصان څخه درکوم ریجاوی پیسې بخلو ته نه تیار زمين تیار د باندې ورته ارزانات کې کې وکړه په دغه یو خبره نه وکړه چې د عالم تاسو قتل دا هغه په لپاره پکار باندې او هغه د توبه وکړي او کانا د شخص په حد باندې دا ګناه ده دي ورته چې یو سره تاسو وقت ختم دی تمام وخت دی باندې وي ورته چې بل ورته خیرتي تمام د مسلې دي باقي څه دې چې وخت یو د مسلې دی هغه کو په ژوندې و بشرته چې یو دعا کو د خپل کشرانو ته او د خپل کلی ته دعا کوم چې خدای زمونږ د کلی او زمونږ د کور او زمونږ د چم او زمونږ د مخلا د هر بدو نه اوساتي مدي توفیق ورکړي د بدو توفیق ورته د نیتای ورکړي هدایت ورکړي حق لارو کې موږ په باندې کوایو چې د صراط المستقيم خدای موږ ته سم لارو ښه خدای دې اتفاق رسید کړي خدای موږ په قرآن باندې عالمان کې او په قرآن باندې موږ عاملان کې خدای زموږ کشران نیکان کې خدای مشران ته هدایت حق لارو کې مشران کم کړيږي نو کشران باغی په ورځي خدای توفیق دې خبر ورکړي چې قرآن وادي او د قرآن باندې عمل کوي او د موږ پابند شي او د خپل اخلاق او نیک پابند شي خپل تعلیم کوي هر تعلیم چې څنګه پوره کوي نو کوي سره او د اخلاق اعمال
قرآنی طریقې سره د هغې پابند کړي او خدای تعالی زموږ اخره خاتمه په خیر کړي او خدای زموږ اتفاق اتحاد په نصیب کړي او خدای زموږ د پردو محتاجون وساتي. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين. سيدنا كشوفت بشي رسول الله تني حمد الله الحمد لله بعد سيدنا فلك كما وقت رسول الله كريم الحمد لله جگہ کے مسا جگہ کو الحمد للہ ہوئے کنا ہوئے کنا من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تدبير وأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تدبير في تدبير أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. دكتورنا رمبرة متقدمين يوقف قاعدة وسم بعض رسالو کی اختلافات شتا اغیاری وطن با خپل مذہب خودو دجید پارا چه باغا دا مرگ دمستو چا بوی وی دے پلانی مذہب بادی دے چا چکرانوی دے چاہتوی زیادورنا خپل مذہب در دا مختره خیر زو محمد دموری محمد اسحاق تر جویما حنفی مذہب میں دے دا امام صاحب پا مذہب باندے دا مذہب پا لحاظ اور دا عقائد پا لحاظ امام ماتوریدی دا غا پا مذہب باندے عقائد دی اور مسلمان دا خدای فضل کرم سرا اور موحد ما اور دی پوری خبر غورت دا کہ ماتا تا مخی دا خبر استادانو تا تعلیم متعلق مختصر خبر کرے وہ صرف دم روایت کہ من پتن جو بل شعر روان دے کہ آگے تا منگا مرگ واجو قیامت وقت واجو آگے دا پارا انتظام نو دا اختل ځان متعلق یو خبر کوم زه دا د وصیت په لحاظ باندې وایم چې زه کمزور یم د دې لپاره دا وینا کوم چې زه کله په ما باندې تکلیف راغی د مرض یا بل څه نو ما ته صرف قرآن شریف دی ویلی قرآن شریف سورت یاسین وي تبارک الذی وي د قرآن شریف تلاوت وي دا دې دي یو دا هغې نه وروستو جنازه اسقاط چې کوم دی اگر چې دا خلق وایي چې دا بدعت دی او دا ناروا دی و اسقاط کول جایز هم دي او مسلمان مخامخا مونځونه فوت شوي روژې ته نه فوت شوي او بعد نظر وغیره هغه پرې راغلي فدیې پرې راغلي وي د دې وجه نه دا مروجه اسقاط چې کوم عام طریقې سره زم په وطن کې مخکې کېده دا ښه دی بد نه دی د دې وجه نه خپل ځان ته زما نوستو مختصر ارچ چې هغه اسقاط یو بعد دا غینا د ما خپل وارثانو ته دا یو خبره ده چې زه چونکې د دې قایل یم چې مړی محتاج دی په قبر کې د ګندو دعاګانو ته او د ګندو صدقاتو ته په شان کالغریق المتغوث نو د دې وجه نه چې څومره پوره کېدی شي د هر چا نه او په خپل امورو پسې هر چا چې کېدی شي د هغې پسې دعا او هغې پسې صدقه و د حلال مال نه صدقه دا مطلب نه دی چې جیبونه د بعد کې ورکوي او شابه دا نه صدقه دې ته موږ وایو مسافر د په لاره باندې ځي ضرورت دی د ډوډۍ د اوبو د جامې دا خدمت کول د هغه حاجت پوره کول د خپل توفیق مناسب دا پکار دي او دا کول پکار دي او دا د مړي لپاره او د ژوندو لپاره فایده دا یو شي بعد د هغې نه ما اگر چې زموږ خپل قبرونه د والدینو هغه ما سره یو ډبه پخلي پر ما خپل قبر دی د دعوی مجیده چې هغه دی کچه وي کچه بلکل د کچې په لحاظ وي او مرګ دی راتلونکی دی هر څه وي د دغه متعلق هېڅ نه وایم حضرت حضرت عمر صاحب ویلي چې زما کفن چې کوم دی هغه د هغه جامې وي چې کوم زما عادتا جامې وي ایزۍ پاتې هېڅ ضرورت نشته نه وي د نو دپاره د سړو دپاره په هغه طریقې سره هغه هم هېڅ نشته خو دومره که کار دی
چې د ټول نه لوی اهم خبره ده چې فکور کې تلاوت، فکور کې د قرآن شریف وینا، فکور کې د منځونو پابندي، فکور کې جنگ جدل نه کول، دا د مسلمانانو یو ځخه ده چې دغه طریقې سره دا قائم او باقي پاتې شي. ښه پاتې شو حرام او حلال. ما تاسو ته مخکې ویلو حرام او حلال د هغې دپاره دا شی نشته. زمونږ کور دی، زمونږ ځمکه ده، زمونږ خوراک دی، زمونږ جامه ده، زمونږ اغوستنه ده. په دې کې چې حرامه ګټه، حرام خخته، حرام خوره، حرام خوراک، حرام چاوی چې دا پکې رانشي نو دا به ښایي په ورځ د قیامت باندې د دې ډېر لوی سخت ګناه دی، سخت عظیم ګناه دی په دې کې دي. د دې وجه نه زه هر چا ته وایم چې خانه هر څه چې کوئ، هر څه چې کوئ وږي تېروئ، لوږې تېروئ، خو د حرام مال نه ځان ډېر ساتئ، د حرامو خبرو نه ځان ډېر ساتئ. مونږ سره د خدای تعالی امانات دي. سترګې د خدای امانت، غوږونه د خدای امانت، لاسونه د خدای امانت، خپې د خدای امانت، مازغه چې څومره پورې تاسو وایئ دا ټول د خدای امانتونه دي. نو د خدای تعالی په امانتونو کې چې مونږ خیانت ساتو او بغیر محل باندې مونږ دا مستعملو نو په ورځ د قیامت په مونږ د دې تپوس کېږي، د دې باندې تپوس کېږي. نو دې وجه نه د هر چا ته وایم چې خاله امانت تا سره چې کوم دی دا په غلط ځای کې مو مستعمله وه. محارمو ته په سترګو باندې مه ګوره، غوږونه په پردو ځایونو کې مو مستعمله وه، غوږ څارل پرې مه کوه، په ژبه باندې غیبت کنځل مه کوه، په لاس باندې حرام څیزونه مه راوړه او میریبه او مه چا سره امداد کوه. د دې مخکې ما تاسو یو ځل ویلو، غالبا د اوس نشم ویلی، دا هدایت په طریقې سره دا وایم چې لاسونه یو دوه شعرونه دي: وما من كاتب الا سيبلى ويبقى الدهر ما كتبت يداه. لاس به خاورې شي، لاس به نه وي، خو چې لاس کوم شی لیکلی دی هغه به پاتې به شي. نو چې پاتې شي نو په دغه باندې به تا سره حساب هم کېږي چې ستا د خپل لاس لیکلي دا دي او ستا د خپلو لاسو کار دا دی، ستا د خپلو سترګو دا لیدل دي، دا د اورېدل دي، د دې به تا سره حساب کېږي. فلا تكتب بكفك غير شيء يسرك في القيامة أن تراه. فخپل لاس باندې هغه څه ملي کا بغیر د هغې نه چې ته په ورځ د قیامت ویلي چې ته پرې خوشحاله شې. مونږ عادتاً طریقې سره په خپل لاس باندې خطونه چې کوم لیکو نو بس ویې لیکو او بیا غورځو. دا لیکل او غورځول یا لیکل او ساتل دا ټول ناروا دي. په دې طریقې سره چې هغه څه ولیکه چې تا په ورځ د قیامت په هغې خوشحاله شې. بل یو خبره تاسو کوم ضروري چې نن سبا دا یو رواج شوی دی خو د شریعت نه سراسر خلاف دی. په کور کې تصویر ساتل، مړی چې وشي د هغه فوټو ساتل، د غسل په وخت کې فوټو اخیستل، په نوې جامه کې فوټو اخیستل، په دغه جامه کې فوټو اخیستل، د جنازې فوټو اخیستل، جنازه کوي او د هغې فوټو راغلي، دا ټول له شریعت نه خلاف دي. او په ورځ د قیامت دغه فوټو هر څه چې دی که د کاغذ دی که دا بل دی که بل دی هغه به ورته وایي چې ما ته سا واچوه. نو دا ټول ناروا دي. زمونږ په وطنونو کې بعض ځایونو کې ما ولیدل د مولانو په کورونو کې د علماو او د شهیدانو په کورونو کې فوټوار ساتي. دا څه چل دی؟ دا مې د نیکه دی، دا مې د پلار دی او دا مې د اور نیکه او قر نیکه فلاني ساتي. دا ډېر شریعت په لحاظ باندې ناروا. زه هر چا ته وایم چې فوټو که د ماشوم دی که د لوی دی که د ژوندي دی او که د مړي دی دا ساتل دي شریعت په ټول باندې ناروا دي او دا مه ساتئ. او وبال سره وبال په قیامت په ورځ باندې هغه به ورته وایي چې ما ته سا واچوه. نو یو حدیث مضمون دا دی چې ده ته به وایي چې سا خو نه شم اچولی فرض کړو نو د وربشي یوه دانه هغې له غوټه ورکړه، د وربشي دانه هغې له غوټه ورکړه. نو د وربشي دانې له غوټه هېڅ نشي ورکولی. نو دی به په دغه کې په ورځ د قیامت باندې عذابېږي. د دې عذاب نظام ساتل پکار دي چې فوټو هېڅ طریقې سره ځان سره نه ساتل غواړي او نه جوړول غواړي او نه ساتل. فوټو هر حالت کې چې څومره پورې نو هغه چلول غواړي. دا خو یو وي. تاسو څو د خپلو مړو پسې یو شی زه تاسو وایم تبارک الذي ډېر ویل پکار دي. او هره شپه ماښام چې څوک تبارک الذي وایي نو د عذاب قبر نه به خدای تعالی دې بچ شي. سورة یاسین په خپلو مړو باندې ویل ډېر غواړي. رسول الله صلی الله علیه وسلم ویلي دي چې په خپلو مړو باندې سورة یاسین ووایئ.
صورت دخان چې څوک وایي هر ورځ باندې یا سار یا ماښام یا ماخوستن د عذاب قبر نه به خدای تعالی دې د هغې په برکت باندې بچ کړي. او قبر نه تاسو اورېدلي به وي او لیدلي خو نه دي، چا باندې راغلی نه دی، خو د قبر تکلیف د ټولو تکالیفو نه زیات دی. د دې دپاره انتظام بغیر د دې نشته چې ته د قرآن سره محبت تا پیدا کړې، د قرآن تلاوت کړه، یا د مونځ یا روژه یا زکات یا نور صدقې چا سره احسان کول، دا ته کوي د ورځ د قیامت او په قبر کې او د عذاب قبر نه د بچ کېدلو لپاره لوی سبب دا دی چې د قرآن شریف تلاوت دې کوه او تبارک الذي هر شپه وایه او په خپل ځای باندې چوپ کوه. سورت دخان وایه، سورت یاسین وایه، نور سورتونه چې کوم دله درځي خو قرآن شریف په هر حالت کې هغه وایه. بیا پاتې شو زمونږ د وطن دا یو روایت دی، اگر چې د شریعت نه ډېر خلاف دی چې کوم مخکې سړی یې لا جوړ شي او د قدم په حالت کې غوټه وکړي نو ځینې کې چغې او چورې جړا را جړا، دا جړا شریعت نه مني، شریعت نه مني او شریعت ته ډېر خلاف دی. د دې په ځای باندې د قرآن شریف تلاوت، د قرآن شریف تلاوت، ذکر کول، درود ویل، استغفار ویل، دا یو ډېره ښه خبره ده چې دا دې کوي. یو بل د مړي په روح باندې شعر لیږل، خیرات وظیفه چې مونږ چاته وایو دا ورکول خو چاره یو غریب مسافر دی هر څوک چې دی دا نه چې خامخا ډوډۍ دي وي، پیسه دي وي، ډوډۍ دي وي، جامه دي وي، خو یو مسافر سره یو غریب سره کونډې رنډې سره د امداد په فکر بازار کول غواړي، دا په ورځ د قیامت خدای تعالی مونږ ته فایده د هغې رکړي. حضرت عائشہ رضی الله عنها ته رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي، حضرت عائشہ رضی الله عنها ته رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي اتق النار ولو بشق تمرة، اگر چې په نیمه کجورۍ هم د دوزخ د اور نه ځان ساته. نیمه کجوره دا څه دی؟ لکه دویم چې فرض یوه ډوډۍ دي وي، یوه ډوډۍ دي وي خو د خدای په نامې ورکړه نو خدای تعالی به هغه تا دپاره لوی غر نه غر جوړ کړي او په ورځ د قیامت به ته بد شي. دقه دغې مې درته وویل تاسو څه د خپلو کشرانو ته دا خپل کشرانو ته چې تاسو د یو خبره کوم هر څه چې وي تاسو خدای تعالی درته جایداد درکړی دی، کور دی، پټی دی، هر څه چې دي په دې کې د زکات ډېر خیال ساتئ، د زکات تر ټولو نه زیات ډېر خیال ساتئ زکات ورکوئ، بلکې زکات د 10 روپیو په ځای باندې چې جمهوریت ورکړه په دې فخر وکړئ چې خدای شکر دی چې زه دې قابل کړم چې زه دا زکات ورکوم. دا دې کې کوشش کوئ. یو بل هغې کې حرام شی ځان سره مه ګټوئ، حرام شی پکې ځان سره مه ګټوئ، حرام شی پکې ځان سره مه ګډوئ، نه توله نه غنه نه بل څه ځان سره مه ګډوئ. که تاسو له څوک جاتی کوي په هغې کې چې شی نه راغلي نو ورته په جرګه په ننواتې په ملت په قرار ورته وایي نه کوي، نو بیا رپوټونه مه کوئ، کېله په قراره باندې بیا 2 کسو مسلمانانو ته وایي چې هغوی ته خبر شي نو چې په هغې باندې ونه شي نو د خدای تعالی سره داسې رابطه وساته، د خدای سره بس تلاوت او د خدای نه سوال کول دا سره رابطه وساته، نو خدای تعالی به په خپل هغه ستاسو کار وکړي، هغه شی به درته درم شي، دشمن به ختم هم شي په داسې طریقې سره او تاسو به هم پرې پوه نه شئ، هغه ورته پوه نه شي. مفتي به تر کې ټیک وښئ خو دومره ته به کار وکړه چې اګر جګړه مه ساتئ. دا حکومت دې هدف ور رسېدلی دی چې هم به تا ختموي او به هغه ختموي، هم تا ختموي او به هغه ختموي، یا دې وجه له خپل ځان مه ختموئ، خیر دی قیامت ته وساتئ. خو دلته په مثال باندې یو سړی ورته ضیافت کوم د دې لوي کلي یو غلام صاحب اتاني مې دی اوس ژوندی دی خدای دې روغ کړي، هغه ما ته پخپله وي پخپله وی یو تن مې دی ګاونډي مې دی یو ځل یې ځمکه رانه واخېسته او یو دېرش کدر یې زما پوله واخېسته سراسر لویه، نو په دویم ځل باندې بیا نو په درېم ځل وی تقریبا کلار یو نیم کدر ځمکه لاندې کړه رانه وی بیا ورپسې لاړم پخپله چې بهي کې یو کار وکړه راته او دا ځمکه ما نه پخپله واله څومره پورې د خوښې هغه واخ او هر ورځ دا قرآن مکوه چې ما ته هم تکلیف دی تا ته هم تکلیف دی دا ورځ مکوه او دا واخله نو پخپله هغه سم شه. نو تاسو دا یو خبره کوم خدای دې لیکي خو که تاسو دغسې جګړه مراده نو په قراره ورځه چې کاته دا واخله که په دې کار کېږي او که په دې لګېږي نو خدای ته وسپاره نو خدای تعالی به تعالی په آخرت کې د هغې بدل یو په دوچن نه یو په لسچنده شلچن نه یو په زرګونو باندې تعالی به درکړي او په دنیا کې ورته عوض هم درکړي په آخرت کې به عوض درکړي او آخرت ته پرېږدي. هره خبره چې څوک در سره تمې زیاتې کوي
خدای استا په حواله، خدای استا په حواله، کما تر سجاته دي، کما تر خطي، کما تر ودي، خدای استا په حواله تور په دما سره امداد. بس دغه ته کار نه ورتوي چې خپل حالت مې د وصیت نه دغه دی چې اسقاط کول زما په کوي ان شاء الله. او پاتې قبر راته په خدایما او خدای ته منظوري او چې موقوي نو د خپل والدینو سره خپل مجوار کې کوي ډیره خلا چې کوم ځای کې نصیب یې هغه ته وسو سره هرڅه کوي او عفا د ټول نه دا کوشش وکړي چې زما جنازه باندې چې څومره نه کېږي چې ګوره نو خلق د جنازې ډیر کې او ورپسې غم که څوک کوي با کنه کوي نه هغه ته هیڅ کار نشته او چې صرف جنازه ته په باندې ډیر وسی او دعا راته د مغفرت ډیر وسی د خپل ځان ته ډیر ګناهګار او خدای تعالی دا اسباب د خیر جوړ کړ چې خدای تعالی ما تعالی یو دا غي د روسو ته دقه وای چې خدای زمات کوم اولاد موجوده دي نن سبا کوم دي نو څو کار اوسونه خبر نن څلور سي دی کوي خدای چې کوم دي خدای دي په پردو ساتي او دي نیکان کې او دي لوی کې او دي د کمال خواندان کې او دا ورسره وای چې خدای د شیطان د وسوسونو د اختلافاتونو دا رامتوبونه خپل فضل سره بچاته دا وای خدای ته خپل رحم وکي خپل فضل سره بچاته او دې نیکان دي او ته د خپل اور نکاح د قرن نکاح دا غي برکت په دې باندې کېږي چې دې لوی شي.